و شپېته زر روپۍ ستاسو ته زر روپۍ د قیمت کې خري بسوې دي شپېته باندې ورکو څه ریټ دی بجن یو لاک لس وې فاینل بسو په 95 خرڅو یو لاک 15 زر روپۍ د قیمت کې واخ باندې دوه فاینل بسو 95 السلام علیکم دوستانو زه ملي حضرت بچا تاسو ګوره خبر سوشل ټي وي پلوسې منډې دا د تاکل تنز دی او دا تقریبا صدر نه 13 14 کیلومتر فاصله باندې نن به تاسو سره ټولو نه کوشش وکوم چې د قرباني سروي او ارزان درته وخمه زکه چې مونږه بلورز د کلمنډي کم کورج کړو نو سه سروي په لس لک 15 لک روپۍ باندې نو خلکو ویلی چې ډیر زیات ګران دي او دا خو کوفر دی نن زه تاسو په ډیمانډ باندې په لوسه ته راغلم او زه به کوشش کوم چې د شپې ته ضروري کړو یا وکړو ته ضروري پوري ست قرباني سروي تاسو ته خیمه تاسو دا ویډیو پوره وګورئ مونږ به په دې کې ان شاء الله کټیم شو کو تاسو ته او دې کې به سخوندري سخندران به پکې همي که تاسو خپل سټ اپ د اختر د فارم سروي راوستي هغه نه مونږ خبروي مونږ به راځو د کوریج بکو او تم دا خبر سوشل ټي وی ګورئ په یوټیوب باندې دا سبسکرایب کوئ او بل آئیکن چې کوم هغه کې خو کې غنټي لګیدل هغه ضرور پریس کوئ ځکه چې تاسو ته تازه ترين ویډیو راځي زمونږ به روزانه ویډیوګانې چې کډورا لیکي وراله روزانه نو هغه انجوای کوئ او موږ خپل کمنټس کې رائے راکوئ نو زه باندې کوشش کوم چې ارزان ترين سروي چې هغه دوغخي قرباني پکې تاسو ته بخیمه چې مکمل تاسو ګورئ نو تاسو وسی اندازې کېږي نو راځي د خپل وسې منې چکر مونږ لګو او کوشش کوو تاسو هم انجوای کړئ خیر سوای 1.5 یو لاک 15000 روپۍ د قیمت کې په غاخ باندې دوه او فاینل بسو کې 95 خو 15 نوی باندې تاسو ته ملاویږي 95000 روپۍ او د دې دغه کټي 160 د کټي 160000 روپۍ قیمت کې 175000 روپۍ 175000 روپۍ د کټي وړي د سره نورم سروي په خوا کې د برګ سخه چې د سخه د سخه دي د دې سوې د 115000 روپۍ د دې سروي وړي دا کوم تاسو تخکاری برګ سروي د سره په خوا کې اوسور سروي دي د دې تاسو کو چې د سریټ کې دي دا اوسور پسوې دا 160 1 لاک 60000 یو لک 75000 روپۍ او دوغه خې ټول او ټون دوغه قربانې مال دې د دې یو لک 75000 روپۍ دا په فاینل پوسو کې دا یو نیم لک مال یو نیم لک روپۍ 10000 روپۍ د کې ریټ او تاسو نوم څه دی نور ګل او نمبر هم سره 0312 98449 53 او دیرم چرته دا د پلان ډيري کې دا ورس کروڑ باندې دوه خوندري دي په غخ باندې دوري د قربانې مال دې یو لک 15000 روپۍ د دې دی خو وي او یو لک 15000 د دې دویمي وي 175000 ډیمانډ د ای ویری او یو لک 175000 ډیمانډ بلې دی او دی وی چې د کوم غریات کو او فل هل دی دا ډیمانډ کوي دا قربانې مال دې د پسې عزت تاسو ته دا کټی خیمه دا چې غټ کټه تاسو تخکاری یو لک 15000 روپۍ د دې وي 175000 روپۍ دا غټ کټه دی ٹھیک شو او د پسې بیا دا دویم دی دا په 6 کیلو ګور کوټه دی یو لک 15000 روپۍ دی وی 1 لک 45000 روپۍ دا د خوچ ماته ګوري دا یو لک 15000 روپۍ دی د کې بیا تاسو ته رعایت دی دیو مرضی ده که 15000 روپۍ دی که 10000 روپۍ دی خو به هرحال د ډیمانډ چې دی هغه دار دی نورم تاسو ته خیمه یو چې تاسو ته کاری یو لک 15000 روپۍ 1 لک 35000 روپۍ دی ډیمانډ کوي او د کیو بیا به وی چې ریات بکو دا فاینل ریټ نه لري دا صرف اندازه ده تاسو ته د دې په خوا کې نورم سخوندري دا هم په غاخ باندې دوی دي کې دا غټه چې تاسو تخکاری دا غټه په 1,55,000 1,55,000 او دا سایز کې بل چې د ورکوټ دا 1,40,000 روپۍ نه دغه وی 1,40,000 روپۍ ډیمانډ دا د سې ریټونه دي چې دا فاینل ریټونه نه دي سار سار دي او موسم ډیر زیات مزدار دی په لوسی کې نن سروي فل حل نشته اوس روان شوې نو ان شاء الله چې اوس په نورمال نوم راځي تاسو ته مونږ خیو او د دې نومو نمبر تاسو سره شیر کوم خالد خان یا ستی خالد د دې ټلیفون نمبر دی 0316996 7677 خالد صاحب دا راته تاسو ډیر چرته ده زمونږ ډیر جی په شاګه تانه کې شګه بازار کې زمونږ ته پوسکول شي ال ته تاسو سره نور معلوم یخت او جشته نور معلوم شته مدینه غټم شته واړم شته چا چې کم قسم له سروې په کاری نو موږ سره رابطه پد غره ډیره تم راتلی شي او جی ډیره تم راتلی شي تاسو غو نور منډه تم زرا ځی کنه جی نور منډه او تم زو خو اکثر اوس نن سبا ډیره په پلوسه باندې تاسو چې کم د سخخ کاری دا په غخ باندې دوره
یو لاک شل ہزار روپے قیمت تے دے کئی 1,20,000 او 15,000 دے کے رعایت تے 1,05,000 پوری بدا کی دا دسر دویم سخی چرے دا دیم دغه غواڑی 1,00,000 غواڑی 1,20,000 او دغه اخری تاسو ته 1,05,000 باندې ملاوی 1,05,000 روپے باندې دے کٹی سر ریٹ دے 1,15,000 دے پی 1,15,000 روپے قیمت تے دے کٹی دے کی ہم رعایت کی تاسو نو سر فضل شیر او نمبر ہم سر 0315 1,35,000 35 57 کټی دی دوغه خیری د دې سریټ ته بجن د دې هم یو لاک لس وای یو لاک لس زره د دې ډیماند 1,10,000 فائنل بسو پوری کی فائنل لا په 95 خرڅو زیاته 15 نه پوری بدا کیږي 95,000 باندې وتا ستدا ملاوی کټی دا او د قربانی مال له سنوم دې زما حکایت الله جی 0345 9148 292 صحیح شو ستاسو د دې کټه ده کټه ده کټه ده د دې سریټ ده د دې 30 یو لاک 1,50,000 روپے دیو ډیماند کوي 1,30,000 روپے او فائنل په وسو کې پینل وکي په 1,18 یو لاک 3,00,000 باندې تاسو ته ملاویږي 1,18,000 روپے باندې او دا د قربانی مال له د دې سر نور مالی تاسو ډیر چرته ده زون ډیر برج ډیر کی او نوم نمبر دې زونګا سلیم نامه را 0317 1943 546 یو لاک 1,50,000 روپے دی قیمت کوي 1,30,000 روپے 1,10,000 په فائنل کې 31 وی 1,10 باندې بدا کیږي د دې سره نور مشته هغه برک دې په سورې دا 1,10 وی او فائنل په سو 90 به کی خدای دې یو لاک 1,00,000 وی دا چې برک دې او په 1,70,000 وتا ستدا ملاوي 1,10,000 د دې ډیماند کوي او په 90,000 باندې په 1,70,000 روپے به تاسو ته ملاوي تاسو نوم دی فاروق ټلیفون نمبر 0312 5182 390 دې سور څه قیمت وي 1,43,000 1,15,000 روپے دې وي د دې سور ساروي 1,15,000 روپے او دا تور په سوې 1,15,000 روپے دغه دې نه غټته 1,15,000 روپے دا غوې 1,45,000 خا دا دغه سور چره دا کچره او دا بل تور چره دا پغه باندې دوله ټیک ته تاسو نوم سره نور محمد خان نمبر 0314 9291561 صحیح شو دا ډیره چرته کافر ډیره کافر ډیره خای شو کافر ډیره مې منډای لګي او جنا اوس نه لګي بندر ازرا سات بندر دا تاسو چې کوم خکاری سخي د دې یو 1,40,000 روپے د قیمت کوي او 1,30,000 باندې به تاسو ته ملاويږي فائنل 1,40,000 روپے یو 1,30,000 وي او په 1,15,000 به تاسو ته ملاويږي دغه سي د سر د خوا کې بل چې دیم د غریټ ته 1,30,000 غوړي ډیماند کوي او 1,15,000 باندې به تاسو ته ملاويږي 1,00,000 روپے د کرایته ته ډیماند 1,40,000 او فائنل 1,30,000 روپے تاسو ته دغه مالک غټ ساروي خیم تاسو ته کوم ښکاری دا 1,45,000 روپے دی وی او 1,35,000 کې تاسو ته ملاوي 1,45,000 روپے او 1,35,000 کې تاسو ته ملاوي دا چې کوم ورکوټ دی چې کوم ورکوټ دی 1,35,000 کې 1,15,000 روپے شو او دا دې کې دا غټ چې کوم تاسو ته ښکاری دا 1,15,000 روپے قیمت کوي 1,65,000 روپے او فائنل به تاسو ته ملاویږي 1,50,000 روپے یو نیم لاک روپے باندې به تاسو ته ملاویږي ما نام اعجاز خان دا او موبایل نمبر مې 0310 9545 8660 ډیرم چرته ډیر زم کو ما سپه څنګه لاکا ده سپه څنګه دا د قربانی مال تاسو تخکاری تړلې دا غ سپین سرټ دی دا غ سپین یو وش پېته وش پېته په هغه باندې دوی ټول دی وس کولو کړي دا نورو کړي دي ها وش پېته زر روپې 67,000 روپې د قیمت کې اخیری بسوې دي شپېته باندې ورکو شپېته به ورکوې ها وا دغه خې او دا تور څو سره فاکه دا تور 50 وي په 50 ورکو ها او د سر فاکه بل ده د سر دا فاکه بل چې دا 50 کم لک روپې وایو ها 95,000 روپې ها وا پر دې ورکو
90 پلس 30000 روپے بکی او دا اخری چی ولا هغه اخری چی دا 50 یوی پاتیا وی ورکو مون دې نه کو بچل 100 روپے پاتې کی خرڅوي صحیح ده خبره ها ډیر صحیح دا قربانی مال لري دی اکثر د سیساروی راولي چې هغه ډیر زیات ګرانوم نه او هغه شرطونه د قربانی پوره کوي او دا نور خودغه دی کنه لاندې کچي نه دغه غاخ کړی دا دغه د پسو دی دا 15000 روپے ₹1,30,000 دا دویم چې په سایز کې غړت دی 1,30,000 روپۍ دی ډیمانډ کوي 1,80,000 روپۍ او هغه دریم هغه 1,30,000 روپۍ ډیمانډ کوي 1,30,000 روپۍ دا اوس منډه تر ورسېد تاسو نوم دی موبایل نمبر تاسو ته ښکاری څون دران دی دوه خيري د دې سایزونو کې خو یو شن ښکاری قیمت یې سوای د دې قیمت جی 1,15,15 1,15,000 د یو موي او 1,15,000 د بل موي 1,15,000 روپۍ د دې او دی 1,15,000 د غیری دا فاینل پسو کی فاینل بدول کوله سونه کم نه کی ها 1,15,000 باندې به یو یو تاسو ته ملاوي 1,05,000 1,05,000 او که تاسو دوانه اخلي نو 2,10,000 2,15,000 روپۍ تاسو ته ملاوي رنگونه مې یو دی چې رونه دي د مخاله نه نه رونه نه دي تاسو نوم دی فرید الله نمبر راته وای موبایل سره نشته نشته چلته اوسه گئی دا کی ماترا کی غوای لنګون کړی دی دی یو ځل لنګتون کړی دی او جی او ریټ یې سره دی ریټ 130 1,15,000 روپۍ 1,30,000 روپۍ او دی دوی می دی دوی می 140 1,40,000 روپۍ دی غوړی 1,15,000 روپۍ ناظرین بعضی خلک مونږ نه لا ډیمانډ کوي چې مونږ ته ارزان سروي او قربانې د پاره مونږ کوشش کوو چې تاسو ته د سریټونه ولا سرویو خو چې تاسو په ګروپ کې بیا واره راځي نوم او نمبر راته خپل زما نوم دی جی شاپات او نمبر دی 0319356545 صحیح او ډیره چرته ده زنګ ډیره دغه کې سپیر سنکی فقیر بابا زیارت سره کم نسل دی ډیر نسل پر راته تر بیل کاری کنه دومبیل دومبیل دی او جی او دا پسو دی ندې د دوانو جو شپږ لک روپۍ ډیمانډ کوم درې درې لک روپۍ او جی او دا چې دی ناظرین دا پکې دومبیل نسل لري درې درې لک روپۍ دی دا دوی چې دا پښپګ لک روپۍ او دا غاخ دوی دوی دی وغه خو دوی دا فاینل په سوې 5.5 لک ها دې کې بیا په 2000 روپۍ کې تاسو جوړه خلې نو ریټ ته شپږ لک وي نو 5.5 لک به تاسو دا دوانه ملاوي کسو کې یو یو خلې نو بیا غي سب سره تاسو ریټ کوي دې سره خو کې دا تور چې کوم تاسو ته کوي دا دې سری دا دې جوړې 4 لک دا دې 2 لک روپۍ دی یو یو جو دا غا خد دوی دوی په غا باندې قربانې مال لګا نه او جی نو دا په جوړه کا اخلي او کوي یو یو اخلي نو جوړه په سلور لکړه او یو یو په 2 لک روپۍ دی تاسو سره نور مال لري دی کنه او جی او تاسو نوم دی زما خان او نمبر راته وای 0340150577 ورسک روډ گاړه تاجک دوستانو تاسو ویډیو وکړه د خبر سوشل ټي وی ما څنګه تاسو سره خبره کړې و چې زه تاسو ته نن کوشش کوم چې ارزان نارزان سروي د قرباني لپاره به تاسو ته شو کوم نو تاسو په دې ویډیو کې تفصیل وکړو او ما ته دا یقین دی چې تاسو به د خوښ شي نو دا شیر کوي لایک کوي او مونږ ته خپل رائے هم را کوي مونږ کوشش دا کوو چې زیات تر خلک چې دی هغه دا ډیمانډ کوي مونږ ته په کمنټس کې هم او په ټلیفونونو کې هم چې ارزان سروي راته خو چې قرباني پکېږي دوه غخي سروي نو نن مونږ تاسو ته تاسو په ډیمانډ باندې په پلوسې منډې کې دا سروي وخول کوشش وکوم نوګه چې تاسو ته هر مطالبه د پوره کولو ان شاء الله سبا لا بل منډې ته زو دا غیر پر تاسو موږ خپل رائے راکې چې موږ په کم ریټونو تاسو مالی استطاعت سمره دي تاسو بجټ سمره دي چې هغه پوره موږ تاسو لا کوریجو کو او تاسو ګډ اخلي ک تاسو غوای اخلي ک کټه اخلي دم راته په کمنټ کې وایي چې دا غیر ریټونو موږ تاسو سره معلوم کو او دا غیر منډې صورتحال تاسو موږ خو نن ورځ علي حضرت بادشاہ تاسو نه اجازه غواړي په دې امید سره چې تاسو به زموږ ویډیوګانې شیر کوئ لایک کوئ او خپل کمنټ به په هم کوئ ډیر زیاته مننه خپل خیال ساتئ السلام علیکم